Ravande pirşpa da da pandra şaban bi da de miaş baraki au da de şpi baraki rabbi kainat farmai inna anzalnahu fi leylatin mubarakah mung da quran nazir kade de barakati şpa ke inna anzalnahu fi leylatin mubarakah inna kunna munzirin allahi munga khalqulara yarun ki ul khala azab da şpa singa fiha yufraku kullu amrin hakim پدیش پکی جو سمرہ دا حکمت کارونا دی دبل شعبان و پوری جو سمرہ کارونا کی دو والا دی اغا جداشی فی آیفرق و کل امر حکیم پدیگی دا حکمت متعلق دا اللہ دا مشیط و دا مرضا مطابق جو سمرہ کارونا کی دن کی بھی دا ٹول فرشتو تا حوالش دا حدیث پرانا کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی جو سمرہ انسانان پیدا کی دو والے سمرہ انسانان وفات کی دو والے دا ٹولی فیصلی پدغش پا بنی کی مبارکش پدا آو دیو روایت مطابق پدیش پا بندی قرآن پاک دا لوح محفوظنا اسمان دا دنیا تا نازل شوید انا انزلناہو اللہ مونگ دا قرآن نازل کری فی لیلت مبارک برکتش پا کی نو دا پندرہ دا شعبان د شپې د عبادت اهتمام وکړئ او سبانه یعنی د پیر ورځ که یو انسان روژه ونیسي نفلي روژه نو دا یاد ساتئ ګورئ دا نفلي روژه نه فرض ده نه واجب ده نه سنت موقت ده څنګه چې عامې روژې نفلي اجر او ثواب دی پکې نو دغهرنګي د پندره شعبان روژې نیولو کې هم ثواب ده د شعبان میاش متعلق میں تطیر جمعہ ویلیو چی دا دیر دا برکت او دا خوشالو میاش دا پدی کی دا انسانان و اعمال اللہ رب العزت تا پیش کی نو پدی میاش کی خصوصی طور بانی دا شپی دا اون احتمام بکار نن یاد ساتے دا سر چی امت کی سمرا مشکلات او پریشانے دی او سمرا غریبے دی او سمرا تکالیف دی نو دا دی یو وجدا ہم دا چی امت د شپې مونځ پرېښی دی عام طور باندې خلک بس فرض مونځو کې او اودس مات کې او بس یا خو ګپ شپ ولګئ حجرې بیټک ته لاړ شي او ګپ ولګئ او یا بنډاریک لاړ شي او سم